it's really not as media created. It's really, really nice. And السلام علیکم مینوالو زه مې عباد الله خان یوسف زه ونن با خپل پروګرام کوم طارق زمان خان چغرزی وی خبرو لډیر خلق ته کردار لسړی ګورا خبرو لډیر خلق ته کردار لسړی ګورا سړی له بکار نه ګوري بس کار لسړی ګورا ماضی را لويشته مستقبل هم را لولي ماضی را لويشته د مستقبل هم را لولي نو څنګه غلی کینو اوس گزار لسړی ګوره ملګرو نن موږ موجود یو په پایتخت اسلام آباد کې دا هغه اسلام آباد دی چې چېرته زموږ د پوره پاکستان د تقدیر فیصلې کیږي خو د بده برخه چې کله کومه وګړي چې موږ وټاکو هغه راشي اسلام آباد ته نو هغه موږ ير کی د دې ردو سو وجه دا هغه یو وجه دا هم دا چې اسلام آباد کې چې دی هغه ته بشبها سہولیات میسر وي او هغه بیا موږ ير کی نو په دغه ځای کې تاسو ته د اسلام آباد خپلګانې خو امید دی چې تاسو به خوښ شي تاسو زموږ د ویډیو لایک کړئ شیر کړئ او کمنټس کړئ موږ ولاړ یو په یادګار پاکستان کې او دا و پاڼې جوړې شوې دي څلور پاڼې کومې غټې غټې چې دي هغه د پښتون بلوچ سندھی او پنجابي نمائندګي کوي او دغه شانته بیا چې دی دا درې وړې وړې پاڼې چې دي دا د ګلګت بلتستان او کشمیر نمائندګي کوي یادګار پاکستان چې دا په 2004 کې د دې سنگ بنیادی خو او 2009 کې چې دا پوره شوی د پولند نه یو سیلګری راغلی دا هغه سره خبرې کو او Hi. Well, what would you like to say about Pakistan? yeah, so basically I arrived in Pakistan yesterday, and from the very first moment I think it was super, super nice because from my traveling experience I didn't really experience such a hospitality at the airport already because everybody actually immediately took care of me, so it was super nice. And basically I am here for the trip just to promote tourism in Pakistan. That's good. That's good. ملګرو دا وایي چې دا پاکستان ته چې کله پرون راغلی ما او کله چې زه راورسېدم په ایرپورټ کې زه ډېره غټه خوشحاله شوم دا خلک چې ډېر مینهناک خلک دی او دا چې ډېر ښکلې علاقه ده well in western media they say that Pakistan is a very fragile country and this and that I mean they make a big expression over there so how do you find it after arriving in Pakistan? Well, before arriving here I already knew a lot of people from Pakistan that I met in other places, and that's how I found out that actually Pakistan is a place I would like to visit really just because I got to know them and it seemed like it's not really as media created especially in Europe, so yeah I find it totally different than the media says. Okay, have you planned other provinces as well to go tour there? Yes, but actually I'm not even super familiar with the whole schedule of the trip, but I'm going to go around Pakistan. What will be your message for the other Western countries and media? Well, I think that would be just to come here because it's really not as media created. It's really, really nice, and yeah, people here super nice. Thank I'm you. really enjoying. Thank you. Thank you. هتیار چې د انسان د بربادۍ چرګات شي هتیار چې د انسان د بربادۍ چرته ایجاد شي په توګه د ازمیخ زمونږ وجل راځي هغه چې څوک په خپل د خپل ځان ساتنې نه دي هغه چې څوک په خپل د خپل ځان ساتنې نه دي هغه خلک اکثر زمونږ ساتلو ناراضي همدرد موږ به خود
داسې سرتور سرونه ګرځو همدرده موږ به خود داسې سرتور سرونه ګرځو شملې او پټکي دلته کې هاغلو لراځي همدرد دورانی دا شعر د ملګرو او امید دې زموږ د سفر به تاسو خوند اغستې او په دغه ځای کې اجازه غواړم الله مسپارم خدای په امان